ټولنه پهله خو قرآن زده کې قرآن لپاره ضروري داره ته بنیادی خبر شي بیسیکي زده کې څوره پورې بنیاد نه مثلا یو بلډینګ ته جوړه بلډینګ به عام ته څنګه بنیاد مضبوطه ہے کہ غوڑے قرآن مضبوط کے الفاظ صحیح کے صحیح قرآن ہوئے روچے دا برابر تجوید زدا کے اندر سے قرآن یاد ہے خود تجوید نویزا صحیح ادا کرے مخارج نا تشینا مخارج مخارج جمع رہے تشی والا مخارج تشی والا مخارج سے تدائی کونجن آواز نا مخرج دی آغ زیادہ غزنہ حرف بود آغاز ہے غزنہ حرف بود یعنی حرف کے نکلنے کی جگہ کو مخرج ہے یعنی آغاز ہے غزنہ چلوزی حرف وزی حروف مسارفی کی سراری اونت زن حروف دا زیری چغا عربی کے نشت زن نشت مثلا چه پا بڑا دور زن حروف دا سری جے دا حروف آگری دا عربی کشتا نا اردو کشتا و عربی کی میں نیو خینا علاوہ چکون دا عربی کشتاری غات سورا دی 29 بس 29 اندر چکو سورا نشیدہ کرے گا دی بابا کسی کوزنہ کم حرف ادا کر دی در چیرشی مخارج سور دیرشی یعنی تاکہ بکاسی چکوزے علاقہ کا غلط تعالیٰ کو مثلا او کسارا مانا غلطی گی نور قرآن نا غلطی مثلا قاب یو مساری چشرے قاب بل چشرے کاف یو قاب یو اس کا دغو دوارا کا مخارج نہیں پتا صدا کون زین ادا کی گی کون زین ادا کی وزی نوبیات دا سیالے نشی مانا رہا غلطی گی مثلا دین الباٹا کی قرآن کے چکوم استعمال شے یو کار دے یو قلب اس کا تعالیٰ قلب یہ بدانا کا گھر شو دیوانا چرے کتا دیوانا چرے دل کہتے قلب یہ اس قلب نا قلب جوڑ گی سمانا جوڑا کر یعنی زنارے او کا دل سے کسا قلب یہ سر جوڑ کو زر سپیس پینر زر معنی بدلی گی را بدلی گی بس دیو جنا پا ضروریت سے مو مخارج زدار وی مخارج مور زدار مخارج سے دی کوزنا ٹکے وزی کوزنا ٹکے وزی آغازیت غزنا حرف وزی ادھر جی مخارج موسیٰ ٹوٹل دی سورا غا مخارج ناری ونتی غا حروف حروف کون زینا وزی حروف در مخارج نہیں سادری کون زینا در مخرج کون زینا وزی جتا چیر شی مخرج کون زینا وزی جتا چیر شی مخرج چشه ونو وزی حروف تو ونو وزی حروف ٹوٹل موسیٰ مخارج دی 17 سوراری 17 سوراری 17 سوراری 17 ماستر درتا مثال دار حال حال تے کنا ری وزی کنا وزی ماستر دیا حروف حل کی سوری حروف حل کی اس حروف حل کی والے حروف حل نو وزی حروف حل کی والا مخارج چی داری حال سشیری زن ابتدائی حل دی زنی وسط حل دی زنی آخری حل دی ٹھیک شو گا خو مخارج خستا گا حروف ادنا خلی والا خالیز ہے دا مینس کی خالیز ہے تیرے زنو والا دا شنڈی شنڈی خبرہ کی ملاو کے ادا کی گی زنو والا حشیوم دا سنگینا تاکی وزی بس آری والا بیلا مخارج دی آری والا مخرج بدالا دی کاغت زینا تو حرف بسر ٹکے سی کاغت زینا رو بسر ٹکے رسا چکی گی غلطی گی بس ٹوٹل موسیٰ حروف سورا شو سورا شو سورا شو 29 حروف والا مخارج سورا لے 17 مخارج دی 29 موسیٰ حروف دی سشرے اور مخارج 17 مخارج اس بدی بیلا والا آری وٹکی والا بیلا مخرج ہو
پڑھاو ٹھیک شو که ولی بیا دا حروف څه کوم مرکز دي دا ټول بیا بیا قسم دي مثلا ځنې ناریل شي ځنې ناریل شي ځنې د خیال وکړه ځنې باریک شي ځنې کاټه ځنې باریک شي ځنې کاټه مثلا ویلو ځنې حروف کې دا چې هغه همیشه کاټي هغه پوری خیال وکړه نو ویلي حروف حروفه شابه حروفه څو حروفو کومو صاد ضاد جو کوم باندې ټکی نشته غاړه کې لري دا هغه حروف دي چې دا به د باندې زبر راشي چې څه شی راوړل دا به کاټي خا دا به دي خا قاف غای وا طا ضاد صاد دا حروف اصطلاح دا همیشه تیر شي چې ځینې حروف د تیر څخه سره کوي نشي هغه ناریه بیا ځینې د تیر څخه بعض اوقات کاټي شي بعض اوقات مثلا را څنګه را کله کله پټکه کله کې تفهیم کیږي کله کې تفهیم کیږي کله کې تفهیم کله را بس الرحمن را قدم الرحمن رحيم رحيم انت شزاكو مالك شزاكو مالك مخرج سدي مخرج سدي حروف متصوره بس 29 حروف والا بیلا مخرج نه هغه مستقون د ټکي د حرف کونځ نه وځي ٹھیک شو